वेलकम کوم نننۍ ویډیو چې کوم ده دا چې کوم مونږ تیر ویډیو کړله په پالیسیز باندې یاره د هر مارکیټ پلیس چې کوم دی د بل مارکیټ پلیس نه پالیسیز ډفرنټ دي او هغه سټینډرډ دي نو خو پلس که مونږ د هغې سټینډرډز او د هغې پالیسیز وایلیشن وکړو د هغې په ذریعه به زمونږ اکاونټ بند کېږي چې کله هم زمونږ اکاونټ بند شو زمونږ چې کوم دی دا د فایور ریسپانسبلیټي ده د دوی اتارټي ده چې دوی زمونږ اکاونټ سسپینډ کولی شي مکمل طور باندې یا مونږ ته چانس هم راکولی شي دا اوس هغه خبره مونږ ډسکس کوو چې د کومو خبرو په ذریعه باندې ستا اکاونټ چې کوم دی بند کیدی شي په ټول نه لومړی خبر دا ده چې ته به کلاینټ تاسو مونږ څنګه په پالیسیز کې ویلي چې دا د فایور او د اپورک د ټولو فریلانس مارکیټ پلیسز دا پالیسي ده چې ته به کلاینټ سره ډیلینګ دغه سره پیمنټ هر څه په فایور کې په دې دا کې دنده کې فایور کې شو فرض کا په اپورک کې شو کس په بار ته نو بس یار ما ته ټرانزیکشن او بانک باندې وکړه ما ټرانزیکشن چې کوم دی بای هند راکړه داسې مني ته به ټول ټرانزیکشن هر څه د فایور کې د دوی کمیونټي سټینډرډ دی خو تا چېرته د دې وایلیشن وکړو نو ته به ستا اکاونټ مکمل طور باندې بند کېږي ټیک شو بله خبر دا ده خو پرس که ما باندې چا رپورټ وکړو ریپورټ آپشن پکې څنګه چې موږ فیسبوک کې په دې کې چې کوم دی آپشن ګورو چې یاره ریپورټ اکاونټ یا ریپورټ ویډیو نو داسې په دې کې هم تا باندې چې کوم دی کلاینټ یا چې کوم څوم بایر دی هر څه تا باندې ریپورټ کولی شي او بیا فایور چې کوم دی ایکشن واخلي او ستا اکاونټ چې کوم دی بند کېدی شي نو تاسو هیڅ قسم وایلیشن مه کوئ چې د هغې په ذریعه باندې ستا نه کلاینټ چې کوم دی یا او دا موږ مخکې هم ویلي دي تاسو دوه قسمه خلک مارکیټ پلیسز کې شته دي یو چې کوم دی فیک پروجیکټ راوړي یو چې کوم دی ریل پروجیکټ راوړي لومړی ټولنه تاسو چې کوم دی ریل پروجیکټ وپېژنئ او ریل خلکو چې کوم دی هغې سره کار وکړئ خو فرض که فیک خلک پکې راځي هغه تا باندې چې کوم دی تا ته اډر پلیس کړي بیا تا باندې بس په زور باندې کمپلین وي د باندې ما پروجیکټ چې کوم دی دغه کا زما اډر کینسل کا چې کله ته نه کینسل تا باندې ریپورټ وکړي چې ریپورټ وکړي نو دا تا وایلیشن وکړو ما سره خپله څو باندې دا شوي دي تاسو کوشش کوئ چې وایلیشن تاسو نه ونشي او تاسو ریل او صحیح پروجیکټ چې کوم دی تاسو وپېژنئ او پیک پروجیکټ ځانو ساتئ یو دا بل دا خبره ده چې ته هیڅ قسمه ډیمو یا د بل چا چې کوم دی کنټینټس رانه وړئ د چا ګیګ پلس الریډي شوی دی هغه ګیګ چې کوم دی په تیار راوړئ کاپي کې پیسټ کې دا چې کوم دی ته وایلیشن کې دې په ذریعه هم ستا سره چې کوم دی ستا اکاونټ مکمل بندېږي دې نه تاسو ما تاسو ته روپۍ په پالیسیز کې خو چې تاسو ولاړ شئ په فایور کې کته چې کوم دی پالیسیز دي دا به تاسو څه ډول پالیسیز دي انټروډکشن دی انټیګریټي اچھا نو چې څومره هم پالیسیز دي او کمیونټي ګایډلاینز دي تاسو په باندې عمل کوئ خو تاسو د هغې لږ هم وایلیشن وکړو ستاسو پروفایل بند کېږي بیا داسې طریقې شته چې د هغې په ذریعه باندې ستاسو پروفایل انبند شي خو عموما نه کېږي چې یو پاڼې تا ته چانس میلاو شو په دویم ځل تا پرس که بیا وایلیشن وکړو ستا اکاونټ مکمل طور باندې بینډ بیا به نیو اکاونټ جوړې بیا به نیو سیلر راځي او بیا به کار کې نو تاسو ته ما ویلي چې د هر مارکیټ پلیسز ته تلو نه مخکې تاسو د هغوی چې څومره هم ټرم اینډ کنډیشن دي یا کمیونټي ګایډلاینس دا دي دا باندې اپورک راړول دي تاسو به هغه ګورئ او په هغې باندې ځان پوه کړئ چې یاره د دوی څه دغه د مارکیټ پلیس دغه دا عام مونږ کېږي مونږ فرض کړئ ارګنایزیشن ته ځو دا ارګنایزیشن سره مونږ اګریمنټ کوو چې یاره زه به ستا کمیونټي ستا سټینډرډز چې کوم دي فالو کوم او که ما فرض کړه دا فالو نه کړو دا ستاسو اتارټي کې راځي ستاسو په اتارټي کې راځي چې تاسو ما د ارګنایزیشن نه وباسلی شئ نو داسې په دې مارکیټ پلیسز کې چې کوم هم دا ځکه چې ټاپ مارکیټ پلیسز دي د دنیا نو په دې کې خامخا د سیکیورټي حوالې سره خلکو ته سروسز پرووایډ کولو په ذریعه سره پکار دی چې دوی کمیونټي سټینډرډز کې دي چې فیک خلک او کم چې ورانکاري خلک دي هغه د دې نه لرې وساتلی شي تاسو کوشش کوئ چې څومره هم کمیونټي سټینډرډز دي په هغې باندې لومړی ځان پوه کړئ اکثر مونږ خبر نه وي د کمیونټي سټینډرډز نه او د هغې په ذریعه باندې داسې کار وکړو چې هغه مونږ وشي هغې سره زموږ پروفایل بینډ شي تاسو ډېر زیات کوشش کوئ ځکه تاسو نیو فریلانسر به تاسو به خپل پورټفولیو بیلډ کوئ نو خپل پورټفولیو بیلډ کولو لپاره چې کوم دی د ټولو نه اهمه طریقه دا چې ته ټرسټ حاصل کړې ټرسټ پال حاصلېږي چې ته درومبې د فایور ټرسټ حاصل کړي د فایور یا د اپور یا څومره هم مارکیټ پلیس دی د دوی ټرسټ چې کوم دی حاصل کړي نو که فرض کړه ته دوی وایلیشن کې دوی ډایرکټ پته لګي چې ته زما وایلیشن کوې نو سبا به د کلاینټ چې کوم دی د هغوی د کار هم وایلیشن وکړي نو دوی دې سره سروسز متاثره کېږي په دې کې دوی هېڅ قسمه کمپرومایز نه کړي خو خیر تاسو دومره هم نه د هغې باوجود لږ څومره هم کمیونټي سټینډرډز دي ډېر اسانه باندې فالو کېږي
او بیا د نه پس چې کوم دی د دوی ټیکس د هر یو مارکیټ پلیس چې کوم دی د یو بل نه ډیفرنٹ ټیکس کټیشن دی چې هغه کټ کی ټیک شو لکه فایور شو هغه 20% سره چې کوم دی ستا دغه پروجیکټ چې کوم ریټ دی هغه نه 20% کټ کی نو تاسو به هغه فالو کوئ هغه نه چې تاسو اکثر کسان هغه ځان بچ کولو لپاره کلاینټ چې کوم دی بار ته وباسي ما د بینک باندې ټرانزیکشن وکړه ما د بای هند وکړه دا تاسو د دوی وایلیشن کوئ او وایلیشن په ذریعه باندې تاسو اکاونټ چې کوم دی بند کړي شي بلکې تاسو پرس کا په ګیګ کې یا چې کوم دي سم ویډیو راوړی نو ویډیو تاسو خپل ایډیټ کوئ نه چې د چا نه راواخلئ کاپي رایټ یا بل ځای نه دې سره هم تاسو اکاونټ باندې کیدی شي دې تاسو پرس کا کم تمنیل ګرافیکس یوز کوئ هغه ګرافیکس چې کوم دي تاسو خپل سیلف پریپیرډ دي د چې تاسو بل چا نه راواخلئ هغه چې کوم دي کاپي کې نو ډېر زیات احتیاط پکوئ په دې کې